نو کچین دے کنور ولسونه دولتونه دی ټول نو موږ مثبت اړیکه تمنا دا موږ نه غواړو چې بل چا په امور کې مداخله وکړي دوی نه هم دا تمنا ده چې دوی هم د موږ په امور کې منفي مداخله ونه کړي د ولس سره په اقتصادي او په نورو بشري مرستو کې دوی همکاري وکړي او همداسې په سیاسي اړیکو کې عبارت د دې برخه آمادګي لري او نور تخریبات تاسو دلته ولیدل چې څه شوي دي میدان کوم حالت کې پرېښی دی باید ولسونه دنیا ملتونه په دې پوه شي چې موږ تخریب کار یو که دوی شل کاله زموږ خلاف پروپاګنډا وشوه تبلیغات وشول دنیا ته یې موږ داسې معرفي کولو چې دوی خلک وژني دوی ښارونه ورانوي خو د خدای فضل دی موږ راوړو کابل موږ جوړ تاسو خو موږ یو ځای نه دی وران کړی موږ میدان هم دغسې غوښتو ځکه دا د ملت حق دی دلته د بیت المال تیاری دی خو دوی متاسفانه په داسې حالت کې ووتل چې تیاری هم خرابې کړي دي اکثره شیان خراب کړي دي خو انشاءالله موږ مایوسه نه یو دا به بیرته ترمیموو بیا به د ملت پوه